ID of permanent Sangha. No, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malgarzim Stas Rostas Malgare, Muhammad Irfan, Malgaroga, the text of the Facebook. Dwadri Idiani Otaso, Wada Hidaka Idiani, the permanent Khatmiku, permanent delete ku. Permanent Samadla Pistasu, the Bilkul Biadam, mobile given as a Razi, Nabal Sukula, she will put Stas the Numnajida Khatmishi, as a mobile. تاسو په نومبه د دوه ایډیانې ژبه یوه پاتې شي که درې یا دوه پاتې شي بلکل په یوزې کې به هم تاسو ته په نظر نه راځي بلکل پرمننټ په هغه ستاسو د نوم نه ډیلیټ شي څنګه به دا پرمننټ ډیلیټ کوو راځي چې د موبایل سکرین د طریقه تر ټولو د موبایل په سکرین باندې درخیم ویډیو تر اخره پورې وګورو او که ویډیو خوښه شوه د خپلو ملګرو سره به یې ضرور شیر کوئ نو ګورو تاسو دلته کې راشئ دې خپل فیسبوک ته ټیک ته خپل فیسبوک په خلاص کې یعنې سایډ باندې زما سره ګورئ فیسبوک چې خلاص کړئ ریسټارټ باندې بس تر درې نښې چې دغه په نظر راځي په دغه درې نښو باندې به کلیک کړئ ټیک شو له دې سره به ستاسو آی ډي بالکل پرمننټ ډیلیټ شي ستاسو بیا به تاسو ته هم په موبایل کې به نظر نه راځي بل څه کله وایي بل موبایل کې به هم په نظر باندې نه راځي ټیک ته دلته کې به راشي تاسو لاندې پرې سیټنګ اینڈ پرایویسی باندې به کلیک کړئ پرې سیټنګ اینڈ پرایویسی باندې به کلیک کړئ ټیک شو په سیټنګ اینڈ پرایویسی باندې چې کلیک کړئ دلته کې پرې سیټنګ باندې کلیک کړئ دوباره پرې سیټنګ باندې چې څنګه کلیک کړئ دلته به تاسو ته د ټول اول یو اپشن په نظر راځي پرسنل اینڈ اکاؤنٹ انفارمیشن په دې پرسنل اکاؤنٹ انفارمیشن باندې چې کلیک کړئ دلته به تاسو ته په دې سلورم نمبر باندې ښکاري اکاؤنٹ اونرشپ اینڈ کنټرول په دغه باندې به کلیک کړئ ٹھیک شو په دغه باندې چې کلیک کړئ دلته به تاسو ته ڈی ایکٹیویشن اینڈ ڈیلیٹیشن په دغه باندې به کلیک کړئ ٹھیک شو په دغه اپشن باندې چې کلیک کړئ دویم نمبر باندې اوس دلته ته وایي ته ڈی ایکٹیویٹ کړئ خپل اکاؤنٹ کا ڈیلیٹ کړئ خپل اکاؤنٹ ڈی ایکٹیویٹ مطلب چې رسته ده سو وخت لپاره باندې غواړې ته بالکل پرمننٹ ڈیلیٹ کړئ ٹھیک ته ته په دې وکړه چې پرمننٹ ڈیلیٹ کوي نو په دې ڈیلیٹ اکاؤنٹ باندې وکړئ کړئ ٹھیک ته کنٹینیو اکاؤنٹ ڈیلیٹیشن اوس دلته کې تاسو ته نه غواړې چې ته ولې خپل دغه چې ده هغه ڈیلیٹ کړئ آی سپینڈ ٹو مچ ٹائم آن فیس بک ته ولې لګې ده خپل فیس بک اکاؤنٹ ڈیلیٹ کړئ ته څه مسله ده ما اکاؤنٹ واز ہیکڈ زمستا اکاؤنٹ ہیک شوی دی تا د په فیسبوک کې سیف نه پتا د سم اصل د فیسبوک کې زبر دې کې سی لګو چې آی نو اگنور فاین فیسبوک یوز فل مای اکاؤنٹ واز ایک زما اکاؤنٹ دی ہیک شوی دی زې کې ډیلیټ کوم ٹھیک ته مې کنټینیو باندې کلیک کړئ پن کنټینیو باندې دې کې څنګه کلیک کړئ دلته کې تاسو راشي لاند به تاسو یو اپشن درکړی ڈیلیټ ګوره دا په دې ڈیلیټ باندې چې کلیک کړئ ڈیلیټ اکاؤنٹ باندې ٹھیک شو اوس په دلته کې چې ستاسو نه هغه پاسورډ غواړي کوم پاسورډ چې تاسو د خپل فیسبوک آی ډي له ورکړی هغه پاسورډ به تاسو بدې ځای کې انټر کړئ چې څنګه د پاسورډ انټر کړئ او په دې کنټینیو باندې کلیک کړئ زه د خپل فیسبوک اکاونټ یې نه ډیلیټ کوم صرف تاسو ته طریقې لپاره مې تاسو په دغه ځای کې خپل پاسورډ چې انټر کړئ او صرف په دې کنټینیو کوم آپشن چې دغه باندې به کلیک کړئ ستاسو اکاونټ چې هغه بالکل پرمننټلی ډیلیټ شي اوس به هغه چاته هم په نظر نه راځي څوک هم نشي کولی تاسو هم نشي کولی بل څوک نشي کولی والا ټیک ته په دغه طریقه باندې تاسو د خپل فیسبوک اکاونټ چې هغه بالکل پرمننټلی ډیلیټ کولی شئ ملګرو کې ویډیو هم خوشي ویډیو